مونږ تاسو دې اوس وګورو د دې خلکو چې کوم سیاسي سوچ دی 75 سالا سیاسي سوچ یا 75 سالا د دې خلکو په دغه منصبونو باندې پاتې کېدل تاسو ګوره یو یو ته وې دې غل دې بل بل ته وې دې غل دې مونږ دا ټول په خپل خبرو کې پرشتیاو باندې دې دا یوم غل دې او دا بلم غل دې دا یوم پاک نه دې او دا بلم پاک نه دې په خپل خبرو کې په خپل دې کم دې نه غل پرشتیا باندې دې خو زمارو الحمدلله مونږ ته فخر دې چې مونږ په دغه 76 سال کې په دغه سمکه باندې سیاست کړی دی د حضرت مفتی محمود صاحب رحمه الله په شکل کې یو وزیر اعلی زمونږ استاد د صوبې الحمدلله جوړ شوی دی دا غین آباد زمونږ استاد ډیپټی سپیکر زمونږ استاد سپیکر بلوچستان اسمبلی کې الحمدلله په بلوچستان صوبې کې زمونږ استاد حکومت یا دا غین پس په 2002 کې په دغه صوبې کې ایم ایم اے په شکل کې جمعیت علما اسلام وزیر اعلی اکرم خان درانی صاحب یا ور سره دا تمام کیبینټ یا ور سره تمام ایم پی ایز الحمدلله دا نن مونږ تاسو ته د دنیا ته په باندې ټول دا خبره کو چې نن خو تاسو د نورو خلکو کیسې رانی سه د نورو خلکو کرپشن رانی سه ما ته وخیا چې په دغه دور کې زما یو وزیر کې کرپشن کړي زما یو وزیر کې جرته کې غلطه پیسې ګټلی یا غلطه پیسې استعمال کړي یا دا غي د ګټلو څخه کوشش هم کړي زما محترم رو الحمدلله یو پاک سیاسي سوچ مو ورکړي دی دنیا ته مو ورکړي دغه ملک او وطن ته مو ورکړي دی الحمدلله دغه جامه سپینه ده د الله په فضل باندې په دغه سپینه جامه باندې تر اوسه پورې تور داغ نه دی لګېدلی او نه به لګي ان شاء الله العزیز زما اوستا مقصد دا یو ډیر لوی مقصد دی هغه مقصد یقینا زما اوستا په دغه خپل ملک او وطن کې د خپل خوږ اسلام خدمت دی د دین تحفظ دی د شاعر الله تحفظ دی د قران او حديث تحفظ دی د مدرسې حفاظت هم دی د جماعت د تحفظ خبره هم ده د ګيري او د پټکي د تحفظ او حفاظت خبره هم ده زمونږ د سیاست معنا بدغوي چې زمونږ استادو په دې روی زمين باندې د الله تبارک وتعالى کلام قران او د هغه احکامات د هغه نظام نفاذ په دغه زمونږ باندې کیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت او احیاء ترویج او اشاعت په دغه زمونږ باندې خوره باندې کیږي زموږ مقصد یو ډیر لوی دی او یقیني تور باندې چې کله زموږ ستا په دغه ملک او وطن کې د قران او حديث حکمرانی راځي بیا په خپل باندې دنیایي مقاصد چې کوم په دغه ملک او وطن کې معاش له حاصل حاصلول وي بیا به هغه مقاصد هم حاصلېږي بیا به هغه شاعت چې زموږ تاسو مران او مقصد چې د مو ستا د ملک معیشت دی کول نه کچر ته تعلق او نسبت زموږ ستا د قران او حديث سره دی د قران او حديث مطابق په دغه زمکه باندې هغه نظام نافذېږي نو زموږ رو بیا په دې ملک او په دې وطن کې زمونږ استادو خوشحالي راتلی شي سکون او اطمینان راتلی شي عدل او انصاف هم قائم دي شي معاشي نظام دا خو زمونږ استادو کې کېدي شي خو زمارو دا حقیقت دی چې نن زمونږ تاسو خپل سوچ ځاله محدود کړی دی دا دي کوم نه یو لامتناهي سوچ دی الحمدلله یو ډیر لوی سوچ دی هغه سوچ په وجه باندې یقینا کدغه سیاست مو تا کو دغه زمکه باندې سترګل دی یا جد جهد دی یا سعی او محنت دی کاغذ لیول دی یونین کونسل د ویلج کونسل یا د یو وارد یا د یو پولینګ بوټ او پولینګ سټیشن نه ولې نه ری زمارو کله زمو استاد دغه مقصد دی ان شاء الله العزیز چې هغه الله تبارک وتعالى دنیا کې مونږ او تاسو دغه خې سماره او خې او په آخرت کې زمو استاد لپاره بیا لوی درجه ان شاء الله نور خلکو سیاست ځاله محدود کړی دی داغی سوچ دارے جو سیاست مانا کرپشن دے داغی سوچ دارے دا سیاست مانا غلطی دا داغی سوچ دارے دا سیاست مانا غلا دا داغی سوچ و فکر دارے دا سیاست محور صرف سما دنیا دا جی کم دن آگے گٹل نی پا ناجائز طریقے سرا پا غلطی طریقے سرا دا قوم و دا ملت پیسہ پا خپل زاد و پا خپل زان بانے لگو لی دی زمارو جمعیت علماء اسلام الحمدللہ ننم دا خبر ہوا دے دا مونږ تاسو دې اوس وګورو د دې خلکو چې کوم سیاسي سوچ دی 75 سالا سیاسي سوچ یا 75 سالا د دې خلکو په دغه منصبونو باندې پاتې کېدل تاسو ګوره یو یو ته وې دې غل دې بل بل ته وې دې غل دې مونږ دا ټول په خپل خبرو کې پرشتیاو باندې دې دا یوم غل دې او دا بلم غل دې دا یوم پاک نه دې او دا بلم پاک نه دې دې په خپل خبرو کې په خپل دې کم دې نه غل پرشتیا باندې دې خو زمارو الحمدلله مونږ ته فخر دې چې مونږ په دغه 76 سال کې پدغه سمکه باندې سیاست کړی دی د حضرت مفتی محمود صاحب
رحمه الله په شکل کې یو وزیر اعلی زمونږ استادو د صوبې الحمدلله جوړ شوی دی. دا غینه بعد زمونږ استادو ډیپټی سپیکر زمونږ استادو سپیکر بلوچستان اسمبلی کې الحمدلله په بلوچستان صوبه کې زمونږ استادو حکومت یا دا غینه پس په 2002 کې په دغه صوبه کې ایم ایم ای په شکل کې جمعیت علما اسلام وزیر اعلی اکرم خان دورانی صاحب یا ور سره داغه تمام کیبینټ یا ور سره تمام ایم پی ایز الحمدلله دا نن مونږ تاسو ته د دنیا ته په باندې ټول دا خبره کو چې نن خو تاسو د نورو خلکو کیسې رانی سه د نورو خلکو کرپشن رانی سه ما ته وخیا چې په دغه دور کې زما یو وزیر کې کرپشن کړی زما یو وزیر کې چرته کې غلطه پیسې ګټلی یا غلطه پیسې استعمال کړی یا دا غې د ګټلو څخه کوشش هم کړی زما محترم رو الحمدلله یو پاک سیاسي سوچ مو ورکړی دی دنیا ته مو ورکړی دی ملک او وطن ته مو ورکړی دی الحمدلله دغه جامه سپینه ده د الله په فضل باندې په دغه سپینه جامه باندې تر اوسه پورې تور داغ نه دی لګېدلی او نه به لګي ان شاء الله ولزیز سره دا وایي چې زه به اسمبلی ته ورسم بیا به زه داسې کوم بیا به زه داسې کوم بیا به دې شکل پیسې او دې شکل پیسې او داسې به کوم پیسې ګټل دا هیڅ خبره نه ده د دنیا بلا کاروبارونه شته تجارتونه شته سړی باندې کې دی خپل وي په دغه وای کې خو سړی د ملک نظام انتظامی امور دا غیر لپاره سړی سټرګل کوي چې زما د ملک او وطن په خپل خپو باندې سرنګې ودرېږي زما استاد ملک او وطن ته فائدہ په کم شکل باندې رسی نو زما رونو زمونږ استاد سوچ یو ډېر وی سوچ دی او یقیني تور د دغه سوچ لپاره د دغه فکر لپاره مونږ تاسو تربیت زما استاد مشرانو کړی دی الحمدلله پاکانو کړی دی زمونږ استاد علما کرامو کړی دی پرون هم زه یو ځای کې ضیاءالدین صاحب کې دي چې تشریف فرمایي وخت ما ولې نه یو نظر پروفیسور ضیاءالدین صاحب پرون په کالج تور کالج کې یو داسې مذاکره غي کې خوده لیوا د کرپشن خلاف د عوامو یا د علماو کردار چې کوم دی نه هغه څه دی ما کې تدا و چې یقیني تور باندې که کله مونږ قرآن او حدیث خپل کړل بیا په خپله کرپشن چې کوم دی نو هغه ختم شي لکه قرآن کې الله څه فرمایي چې کلو من طیبات ما رزقناکم تاسو خوراک کوئ پاک خوراک کوئ الله یې کوم رزق ما درکو شکر او الله تبارک وتعالى پاک بیا شکر ادا کوئ ولا تتبعوا خطوات الشيطان ده شیطان لار مخبل وے تر دا قران خود لی دی نو سی قران ما تنا خود لی دو قران الحمدللہ دا احکامات سما است روان دے پراتی بیا بچر تک دے جمعیت علماء اسلام سر وا بستے او ایم پی ایم این ایم منسٹر انشاءاللہ دے بجے کم دے حرام او ارتکاب بدل گئی کا خیر او تا نیت اور تا انما الاعمال بالنیات نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام اعمال کا دار وہ نیتوں پر ہے نیتوں باندھ دے وہ سموستا نیت دا دے جدا انصراف اخلم دے نہ پارا چ سب انشاءاللہ العزیز فدا دا کہ بحق آواز جو قوم نخبل قوم و ملت دے خدمت یو جذبہ پزلے کے لرم الحمدللہ خدا دا خدمت پہ ہم دے شریعت دے اصول مطابق کم کھیری نرو اللہ تبارک و تعالی پر رضا کیگی اور اللہ بتا زمون استاد پہ عبادت کے شماری کا خیری تے گڑے خلق مولوی صاحب تاز خدا ارسن دے کم دے سیاست دا اسلام اسلام دین تاسو دا کارڈ دا اسلام استعمال ہوئے زم دا کارڈ نہ دے دا زما مشن دے دا زما مقصد دے اسلام زما بنیادی مقصد دے دا اسلام نظام دا قرآن احکامات و نظام نفاظ دا زما بنیادی وینہ کی تڑلے شوی او خبر دا دا خو بظہر زے کون و دا غیر پار بخپل چے دجھے دو سٹرگل بمولے جاری زیادہ بھی انشاءاللہ العزیز زما رو معمولی کار نه دی لوی کار دی یو لوی مهنت دی او یقینا زه کله کله سوچ کوم که خلق د باطلو فکرونو لپاره د غلطو سوچونو لپاره په یو پاټه کې یا په یو جماعت کې هغه دنن لګیا دی او خپل باطل فکر د خورول لپاره پیسې هم لګای وخت هم لګای مهنت هم کوي سماج ته هم کوي دغه لپاره سترګل هم کوي نو مو ته په یو نیک فکر لپاره چې الله تبارک وتعالى عبادت عبودیت او بندګي په دې په څومره کې راځي موږ په دغه لپاره مهنت نه کوو سمو خیال دی کو به ان شاء الله العزیز فر دا زمون مقصد دی جمعیت علماء اسلام مقصد دغه دی چې مونږ او تاسو به ان شاء الله العزیز د خپل دین خدمت پکاو او چې کله انسان د اسلام او د دین خدمت کوي دا زموږ سره د ملک او وطن خدمت دی ځکه زموږ سره وطن چې ادا شوی دی په یو جیو نارا باندې ادا دی چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله محمد رسول الله نارا دا غوا بنیاد دغه دی او یقینا دا بنیاد په وجه باندې زموږ سره الحمد للہ
اسلام سره وابسته دی مونږ تاسو به انشاءالله د هغې خلکو نه څو قدم اړوان دی او په دې محنت کې که خیر انشاءالله.